دغرنګ پشپو کې و بهترین شپه چې د هغه لیلة البرات ته چې هغې ته شب قدر ویلی شي 15 شعبان کومو 15 شعبان شپه دا کومه میاشت چې شروع ده اوس شروع ده د شعبان میاشت شروع ده که نه نن غالبا 8 شعبان دی که نه غالبا نن 8 شعبان دی دا کوم لسم دی دا کوم د شعبان میاشت چې شروع ده په دې کې د 15 شعبان شپه دا ډېره زیاته او غوره شپه ده بهتره شپه ده په دې شپه کې الله تبارک وتعالی ټول ګناهګاران بخي الله دې پکې زموږ مغفرت نصیب کړي څومره ګناهګاران چې دی الله په دې شپه کې څه کوي بخي خو یو څو تنه دي چې هغه پکې نه بخلی کېږي یو پکې کم حدیث مبارک کې راځي وعاق لوالدی د مور او پلار نافرمان په دې شپه باندې نه بخلی کېږي په کم بچی نه چې مور خپه ده د کم بچی نه چې پلار خپه دی د براعت په شپه باندې الله تمام انسانان معاف کوي خو دغه بچی نه معاف کوي د کم بچی نه چې مور خپه وي د کم بچی نه چې پلار خپه وي دی پکې نه معاف کېږي الله تبارک وتعالی فرمایي د براعت په شپه باندې ولاړ دی الله ته جاړي پریاد کوي الله په دې شپه ته تمام انسانان معاف کوي الله پکې ما پکې معاف کا د تهجد په ټیم کې ولاړ دی جاړي الله ما معاف کا الله فرمایي نه دې معاف کوم تا بوډا پلار په کور کې خپه پرېښی دی نه دې معاف کوم تا بوډۍ مور په کور کې خپه پرېښی ده ځکه حدیث مبارک کې راځي رضا فی رضا الوالد رضا الرب فی رضا الوالد وسخط الرب فی سخط الوالد او کما قال علیه الصلاة والسلام د رب رضا د پلار په رضا کې د رب خفګان د پلار په خفګان کې پلار رضا رب رضا پلار خپا رب خپا لنډه خبره ده یو سړی دا ګوري چې یاره زما رب رضا دی کو خفه دی په خپل کور کې د خپل پلار ته وګوري په خپل کور کې د خپل کو پلار ته رضا وای دي چې زما رب څه دی رضا ده کو پکور کې د پلار خپاو نه ودی و چې زما رب څه ده خفه ده زنه هم د دواړو جهانو سردار فرمایي د رب رضا د پلار پر رضا کې د رب خفګان د پلار په خفګان کې یو صحابي راغی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه تپوس کوي د الله پاک پیغمبر په ما باندې د پلار څه حق دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایي داس د جنت په دروازو کې منځنۍ دروازه ستاده د جنت په دروازو کې دا ستا منځنۍ دروازه ده اوس تا خوښه ده کو په ځانې بندۍ او کو په ځانې کوله وساتي صحابي راغی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره جهاد ته روان دي جهاد ته نبی علیہ السلام ته چاوي د الله پاک پیغمبر دا کم صحابي چې تا سره روان دي کنه د پکور کې بوډۍ مور ده او څوک د خدمت نشته نبی علیہ السلام د صحابي ته وي اے صحابي ته ما سره رواني جهاد لذي او د الله پاک پیغمبر تا سره جهاد لازم ستا په کور کې مور نشته د الله پاک پیغمبر مور مشته خو ته جهاد لرواني نبی رسول الله صحابه کرام راغون کړو او صحابه واوري الجنه تحت اقدام الامهات جنت د مور د قدمونو د لاندې دي ما سره جهاد لمزه کور تلاړ شه د مور خدمت وکړه مطلب دا دی کو جنت ګټل غواړي ځان به د مور د خپو خوري حساب کې الګ نه به جنت ته ځي دی وې زه مولوی صاحب غټ مولای مو وسنه ما خو ځان لس پین پټ کې والے دي زه بس مور ته کینه ما پاسم نو زه خو ځان له سوله ګریډ افسر یم نو زه به مور ته وس کینه ما پاسم زه خو ځان له ایم پی ایم ای مې ما پس خو ځان له شاته ټوپک مار ګرځي زامت کو هر سي خو پکور کې د دې مور د خپو خوري به ځان حساب الګ نه به جنت ته ځي یقین فالله وکا قسم بالله کو زمون مولان مونږ دا تور پټکی او دا سپین پټکی خلاص کی د الله د عذاب نه کو چرته مور را نه خپای دمږ الله د عذاب نه نش خلاصوله د شپې جړاګان دي نش خلاصوله د شپې تهجد دي نش خلاصوله تبلیغ دي نش خلاصوله چيلي سلور میاشت دي نش خلاصوله کو پکور کې دي مور خپه پریخه او پلار دي خپه پریخه دا هیڅ حالت نه دي قبول الله نو نبی علیہ السلام فرمای په دغه شپه باندې هر چاته مغفرت نصیب کیږي خو چاته نه نصیب کیږي د مور او پلار
نافرمان ته وعاق لوالديه. دا راته ځکه هم چې د مبارکه شپه را روانه ده ښه. دویم نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي قاطع رحم خپلولي کټ کوونکی. څوک چې د خپلو خپلوانو سره خپلولي نه پالي، د رور سره مې نه لګي، د پلار سره مې نه لګي، تره ته خو به تربور وامه، د تره زوی ته به د تربور زوی وامه او دشمن به ورته ویمه. دا زموږ د پښتنو حالت دی که نه؟ قاطع رحم بل چا سره چې بار میلاویږم په سینه ورته لاس ږدم ځان غټ اخلاقي ثابتومه، خو زه یې تپوس وکړم یاره دا پلانکی سړی خو ډېر اخلاقي دی، ډېر ښه سړی دی، دا څوک دی؟ یاره مولي صاحب کور کې د رور سره خبرې نه کوي، بار اخلاقي او په کور کې رور سره دشمن. قاطع رحم خپلولي کټ کوونکی. الله تبارک وتعالی فرشتو ته وی اے فرشتو تمام انسانان معاف کړي، خو دې ځکه ما معاف کوي چې د خپل ولی کټ کړی دا. صبر وته وکي کو دوی د خپل ولی جوړ کړ بیا به معاف کو جوړای نه کړنو نه معاف کو. ما به خبرو جن فويږي. قاطع رحمین خپل ولی کټ کوونکې، خپل ولی کټ کوونکې. په دغه مبارک شپه باندې الله دته بخنه نصیب کړي. الله دې زموږ په حال رحم وکړي. الله بل نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وی په دغه شپه باندې الله تبارک وتعالى حسدګر انسان ته بخنه نصیب کوي. چاته؟ حسدګر انسان ته. الله غله گاډي ور کړي، الله غله کور ور کړي، الله غله جیدات ور کړي دي، ځان دی ولولي ور کړي دي. زه د الله په تقدیر نعوذ بالله اعتراض کوم. حدیث مبارک کی راضی وې دا حسد د انسان نیکی داسې ختموي کنه لکه وچ لرګو ته چې تیلې وای، داسې د انسان نیکی ختمي. د حسدګر بل ګناه ته ضرورت نشته چې په دې کې حسد موجود دی، دا ګناه کافی ده، دا ګناه به اور د جهنم ته ولي. الله دې زموږ په حال رحم وکړي. امين. نو موږ پښتانه سوي چا سره گاډه دی چا سره کور دی کنه یاره وی الله دې د نوالي نو کوماله راکې کو نه راکې خو چې د نه نو دا حالت زموږ دی کنه دی. رور ته په لار کې کوی کنو نو حسدګر انسان ته په دې شپه کې الله مغفرت او بل یو ګناه بیل عزت څه شي. بعضی ګناونه سخوان خوې می کنه، بعضی ګناه داسې چې دغه خونوم دی ګناه بیل عزت. د کم انسان چې په پاینسو کې غوټي پټي پاینسخ کته راکاږي الله پکې دته مغفرت نه نصیب کوي. په دې شپه باندې الله دغه انسان ته مغفرت او د چا چې د پاینسو کې غوټي پټي پاینسخ کته ځان پسې راکاږي دا ګناه بیل عزت دی کنه. ځخون پکې شتا دا پرتوک په ځان پسې راکاږي ځخون پکې شتا. الله فرمایي ټول معاف کوم خو دې نه معاف کوم. الله دې زموږ په حال رحم